سلامونه مو هرکلی کوم دوستانو، وخت مو پخیر، ستړي مه شئ. د کوروالي پر مهال د ښځې او نارینه په بدن کې ځینې بدلونونه راځي چې د دې بدلونونو د راتګ په صورت کې یو له بل څخه خوند اخیستی شي. د بیلګې په ډول د نارینه د بدن د وینې فشار لوړیږي او زور یې تناسلي آلې ته ځي او هغه سختیږي او یو ډول متورمه کیږي او پورته راځي. خو د دې لپاره چې ښځه یا نارینه ژر راوپارېږي او هغه د کلیوالو خبرو ګرمه شي، ښه به وي ښځه په دې پوه شي چې د خاوند په بدن کې حساس ځایونه کوم دي، او خاوند هم باید پوه شي چې د ښځې کوم ځایونو ته باید نوازش ورکړي چې ژر راوپارېږي. لنډ یې درته وایم، د ښځې حساس ځایونه: شرمګاه، غوږونه، شونډې، سینې، خېټه، ملا او کوناټۍ. که دې شرمګاه ته کرار په مینه په لاس کې نوازش ورکړي. موږ خو هسې هم څټل نه کوو، ځکه ځینې ملایان وایي چې ناروا دي، خو صریح دلیل یې هم نه لري، خو بیا هم نوازش خو مه هېروئ. شونډې دې ترې وخوړې، د غوږ پسته برخه یې مالش کړه، پر سینو، خېټه او ملا دې ورته لاس ووهه او کوناټي دې ورته کرار وموښل. نو پوه شئ چې د ښځې ګرموالی راز دې پیدا کړه. که غواړئ ښځې مو راوپارېږي، دوی د بدن د حساسو ځایونو د ښکلولو، څټلو، موښلو او مینه ناکو خبرو په کولو سره ډېری ژر راپارېږي. خو همداسې که ښځې د لاندې تنګ سینه بند او نور شیان واچول، عطر یې ووهل او داسې محرکه مسکا یې کوله، په خاوند یې خپله سور اور بلیږي. او که لا هم ونه شول، کرار یې په تناسلي آلې باندې لاس ووهئ، په خېټه یې لاس ور ووهئ، خپله به کرار اور پرې بل شي او بیا زارۍ به درته کوي.